د خوځو سره د شاد اړخنا کار کورواله کول څنګه دي؟ سلام دوستانو، په آنلاین معلومات چینل کې درته هر کله وایم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یی او د صحت پجامه به یی. ملګرو، په مونږ به په دې باندې خبرې کوو چې د خوځو سره کم کسان د شاد اړخنا کورواله کوي، نو دا څه فائدې لري او څه نقصانات لري، او آیا دا په اسلام کې حرام دي او کنه جایز دي؟ ملګرو، د دې کار کولو د ټولو نه غټه وجه ګندا ویډیوز کتل دي، او زه په ډېرو ویډیوګانو کې دا خبره بار بار کوم چې کم کسان ګندا ویډیوګانې او فلمونه ګوري، نو هغوی دې فحاش فلمونه او ویډیوګانې نه ګوري، ځکه چې دا د انګریزانو یو جال دی چې په دغه طریقو باندې مسلمانان په دې باندې راړوي او مسلمانان په خپلو طریقو باندې لګیا کوي. چې نن سبا هغه تاسو ته ښه پته ده چې انګریزانو یو داسې قسم موبایل او ټیکنالوژي راوستې ده چې مسلمانان یې بالکل د خپل مذهب نه اړولي دي. راځو خپل ویډیو طرف ته. چې کم کسان د ښځې سره د شا د اړخ نه کوروالی کوي، نو دا یاد وساتئ چې دا دارنګې دي چې څنګه انسان د لاسو نه کار اخلي. نو آیا دا یاد وساتئ کم کسان د شاد اړخ نه کار کوروالی کوي، د ده به خپې رپي، د ده به په ملا باندې درد راځي، د ده ښځې ته هم ډېر زیات تکلیف رسي او ده ته هم ډېر زیات تکلیف هغه رسي. خو تاسو د خپلې ښځې سره د شاد طرف نه کوروالی نشئ کولی، ځکه چې دا په اسلام کې حرام دي او دې سره ستاسو نکاح هم خرابیږي. نو تاسو لا پکار دي چې تاسو د خپلې ښځې سره د مخکې اړخ نه کار کولی شئ، او په سینو کې هم ورله تاسو خپل زکر والی شئ. که تاسو په ډیر شوق کې راشئ، نو تاسو دغه رنګ کولی شئ، خو تاسو داسې نشئ کولی چې تاسو خپلې ښځې کې د شا د طرف نه وښئ، ځکه چې دا په اسلام کې ممانعات لري، او دې د ټولو نه غټه وجه دغه ګندا ویډیوز او فلمونه کتل دي. نو کم کسان چې فحاش فلمونه او ویډیوګانې ګوري، نو زه هغوی ته په دې ویډیو کې دا خواست کوم چې هغوی دې فحاش فلمونه او ویډیوګانې کتل هغه بند کړي او هغه دې نه ګوري، ځکه چې دا د انګریزانو یو جال دی او مسلمانان په دغه طریقو باندې هغه راړی. نو ملګرو، نن زموږ ویډیو تر دې پورې وه. مننه کوم چې ویډیو مو تر اخره پورې وکته، خو زما یو درخواست دی، زمونږ دا ویډیو لایک کړئ او دا چینل آنلاین معلومات سبسکرایب کړئ. ډیره مننه. د الله پامان.